نو سلامونه مو اخلې سابر جان ما په دې وخت کې راغلی او بند ده او بند کې ما دا کیتی پیټرا اوس ته دی ویلې وستا ته څه غواړي مام او ته څه غواړي جوس غواړي دا کوم کم یو جوس لا امواله او ته کم یوس امواله آجی د دې دوړ اډرونه مونږ ورکه د خیره سره نوست چې کله راشي بیا به ته ثانیه لا ورکه جی جی بچی ماما ها نیغه شه ورځی نو د خیره سره اوس چې د دې اډر کله راشي کنه د اډر خو ورکو د خیره سره نو چې کله راشي نو دې بیا ګورو چې دې به ختمول شي کنه ختم نه نو کو بیا بس کو ختمول شي او ته ختمول شي اي ته ختمول شي صحیح شو زمر زما ځل ته ګورم چې څنګه تیاری صحیح ده دا تیاری کې د خیر سره دی کې اوس د امواله جس تیاری جوړ کې نه ولا جس تیاری دا میر سي د خیر سان دی کوم ځکه چې د خلکو عزت کې جناغ د خلک راځي تیار شو د خیر سره ها او بس اوس به ان شاء الله چې وډه لا ورکای ها چمچ باندې ها اے جنتا ستا والا کم دی دادی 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 ها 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 جی ستا والا کم دی اس کا کنه شابا گٹھو والا شابا چمچ باندې خو دا په چمچ باندې خوري د خیره سره ها